بسم الله الرحمن الرحيم دروان ثور لسوا 52 هجری قمری کال چه د ثور لسوا دره هجری شمسی کال سره سمون لری د حاجیانو د صحمیه او د دوی د لغختونو او یو ولر 100 مسائلو په اړه معلومات د ارشاد حج او اوقاف وزارت په هیات کې د یو ستر دینی اورګان په توګه قدرمنو هیوادوالو ته دینی خدمتونه وړاندې کوی دا وزارت هود لري چې د الله جل جلاله په مرسته د مناسبو چټکو او تجربه شو و معاصر طریقو څخه په استفادې سره د ارشادې سر او اوقافي برخو سربېره د حج د استريديني فريزي ملي او بين المللې پروسه په برخې هم غره او با کیفیته خدمتونه وړاندې کوي وزارت د لوی الله جل جلاله په توفیق او نصره او د اړوند ایماراتی ارګانونو په همکاري توانیدلې ده چې د سعودي عربستان له خوا د څور لس او پنځه څلوېخ هجری قمري کال مطابق څور لس او درې اجري شمسي کال لپاره یعنی د س کال د لپاره د راکړل شوی ساهمیه مطابق حرمين شریفین ته د حاجیانو د لیکد او رالیکد د تلو او راتلو په مخه په داخل د دا هيوادکی او په خارج یعنی په سعودي عربستان کې په ورو وخت لازم غټاور او مسلسل اقدامات او فعالیتونه تر سره کړی چزنی اقدامات نهایی شوې دي او ځین نورې د اجرا کېدل په حال کې دي چه دزینو مهمو فعالیتونو یادونه دلته کیږي لومړی د سعودي عربستان څخه د افغانستان لپاره ډیرش زره د حج سحميه احستل دیرزر او په مکرر او جدي داول دزيادت غخت نه کول دیرزر خو تثبیت ته بیا بیا مونږه د دوی څخه په جدي توګه په مکرر ډول دزيادت غخت نه کړي دویم د حج د پروسی لپاره هر اړخیز لازم او ضروری تدابیر او چمتووالی نیول دا کارم ترسره در شوی درېم دراکړل شوی صاحمیي پشفاف او عادلانه توګه په ټول هیواد کې د حج په متقاضیان باندې ویشل تاکمه صاحمیه چې منغتا راکړل شوی دا دا پرديره عادلانه او په شفافه توګه سره الحمدلله پټول هيواد کې تقسیم شوي دا ویشل شوي څلورم پروان څور لس او پنځه څلوي وخت اجري قمري کال کې د حج په پروسه کې د نورو نوختونو ترڅنګ پټول هيواد کې یو شمیر نوي نوملیکنا نوې نوملیکنا نوای سبته نام په بړیالی توپ سره تر سره کول مخکې هو د ډیرو کلونو نه د دا حاجیانو داخلي موجوده وي حتی داتیا او زور په شاوخه کې حاجیانو داخله کړی و د پوخانه نو هغه همنګا قال په کال باندې راکمو او نوې نوم لیکنه نوې सप्तنام مهم سکه لیکلید تنزم د حج صحمیه د عامو حاجان ترڅنګ مجاهدینو یو دولتي یعنی اماراتی اداراتو دعا د شهیدانو ورساو درې په پا ایران پاکستان او نور او هوا دونکو مهاجرینو لپاره په جلا جلا توګه مشخص شوې دي د هر چا د پاره د حج سهمیه مشخصه شپګم د مرکز او ولایاتو د حجاج کرامو د لارخوونی او هغویته د حج د مناسکو د تعلیم او زدکری ورکول په موخه د تیر کال په ازموینه کې چې زرګون او علماي کرامو په کې غډون کړي و د با صلاحیت کمیټې لوري په لړونو مرو د بریا له یو علماي کرامو څخه په شرایطو او معیارونو د برابرو علماي کرامو د حاجیانو د معالمینو په هیڅ باندې انتخابول چې کوم علماء او په امتحان کې برخه اخیستیو او په لړونو مرو باندې الله جل جلاله دوی ته کامیابی ورکړي وا د شرایطو او د معیارونو سره سم د باصلاحیت کمیټې لخوا دوی د سګنی کال د حج د معالمینو په هیڅ باندې انتخاب شولیدل اوم د حاجانو د خپو هاوی او خدمت په موخه د انتخاب شوو معلمینو لپاره د هیواد د شيوخو او جيدو علماي کرامو او مسلکي او تجربل لرونکو استادانو لوري د حج پروسی پټولو پر برخو کې هاغو یته د سیمینارونو بل را اچول ده لو یو علما او د شيوخ کرام او څخه ډیرو لو یو مشران او فوهانو د دېتا سیمینارونه ورکړل او د دوی تربيې وکړه د معالمی د حجاج کرامو د پارا اتم سعودي عربستان ته د حاجیانو د لیگ او را لیگ په مخه د اریانا افغان دولتي یاني اماراتي او کامير خصوصي هوايي شرکتون سرا په مناسبه ډول قراردادونه تر سره کول ډير زره حاجياندی ني مهاجان پینځل لزر به ان شاء الله تعالی دا اریانا افغان هوایی شرکت انتقالوی او بیرته درار سوالو زمواری هم د دوی او دیر زره نوربه د کامیر خصوصي هوایی شرکت انتقالوی او داسې به بیرته هوا ته را رسوي ان شاء الله اوته نو هم د افغانستان په څلوورو پروازی زنونو کې څلور پروازي ځنونه کم دي کابل کندهار هرات او بلخ فدې کې د حاجیانو مجتمعات یعني درایو زیکېدو د زایونو مجتمعه حجاجی کم زیکې الټ قرارلري د حاجیانو درایو زیکېدو زيون دي د هغه ترمیم تجهیز او چمت کول هغه آماده شوي دي د حاجیانو د اوسیدنه او د حاجیانو د بده بښته پر لا سوم د افغانستان د حاجیانو لپاره د حنفي مذهب مطابق د حج لار هود کتاب چاعسان مختصر مدلل محقق او هر الخذ دی او د حج اولن مهم اصطلاحات او د مبارک او مقدس او زاینو پیجند پیجندنه پکې شوی ده تیر کله همنګ دا کتاب چاپ کړو نو په پختو او د ریژبو کې بیا چاپول سکه الب بیا دا کتاب چاپ کیږي ان شاء الله تعالی یو لاسم د حج پروسی د خ مودیریت او تنظیم او د حجاج کرامو د حسین په مخه د ټولو کاری برخو لپار د ټولو کاری برخو لپار د طرز العملونو جوړول هرې برخې ته طرز العمل جوړ شو دو لسم د حج پروسی د ش مودیریت په مخه په هیواډکی د نننه لټولو ایماراتي وزارتونو او ادارو او همدارشان په سعودي عربستان کې لمربوطه ارګانون سره د ارشاد حج او اوقاف وزارت د تللی هیئت لوري چې کومه هیئت لېو د حاجانو لپاره د هستوګنځای نو ای ایچ ای ترانسپورټ او نور برخو کې پر وخت او په خطوګه د دا قراردادونو تر سره کول دا قراردادونه په وخت او په خطوګه سره تر سره شول څوارلسم په مکرمه کې د ټول حاجانو لپاره حرم شریف ته نږدې په یو مهمه او مرکزي ساحه کې تامیرونه نیول په یو ځای کې نږدې حرم شریف ته په یو مهم مساحه کې د حجاج کرامو د لپاره عماری او هوټلونه نیول شوید او همدارنګ په مدینه منوره کې په مرکزي او ورسره نږدې سیمه کې د عمارتو قرار داد کول په مدینه منوره کې ډیر ښه مناسب زینا د حجاج او د استوګنې د پاره نیول شوید پنځلسم د حاجیانو د غختنې او ضرورت لمخي د ارشاد حج او اوقاف وزارت له خوا د تیر کال په تیر په مدینه منوره کې په مدینه منوره کې د حاجیانو لپاره د درې وخت د ډوډۍ تنظیم برابرول ګوري په مکم وکرمه کې خو د حج او اوقاف وزارت ته خو د ډوډۍ تنظیم وی هر کاله خو په مدینه منوره کې بنو چیر کالم په مدینه منوره کې هم حاجانو ته د ډوډۍ د درې وخت د ډوډۍ تنظیم کړو سکهالي بیا ده او دا د حاجان غختنه هم ده او ضرورت هم ده او ضرورت زکه ده چې ګوري حاجان چې دلته په هوټل کې په خپل عماره کې ډوډۍ ونه لري دوی به وزې ډوډۍ په سیبیرون نه هوټلونه لري دي وخت یې هم ځای کېږي الته خو د څلوخت منځونه پورا کول دي د حاجیانو نو دوی نه چې یو مونږ خطا شو نو څلور وخت مونږونو مساله خراب شول نو دوی څو ډوډۍ نه برترازي او حرم شریف ته جمع کې حاضريږي نو مشکل نه دلته به زر زر ان شاء الله خډوړي ورتور کولای کیږي او بیا به ځي بس عماره او مسجد نبوي عماره او مسجد نبوي نور به بیرون وتلو ته ضرورت نه وي او په یوه حال کې دا خبره هم ده چې موږ حاجان سايبان چې دی په دغه ځاړه سپنګری وی پکې او د اغه وطن د ټرافیک سره د لارو سره بلد نوي خدا نه خواسته پدې لارو کتلل راتلل په لارو باندې پوری وتل د ټرافیکی حادثې سره مواجه کی نده بتلې ډوډې په شالتبه موټر وهلې نو د دوی د دو غختنې او د ضرورت په اساس باندې په مدینه منوره کې به هم حجاج کرامو ته ډوډۍ ورکولای کیږي د لري وخته شپارسم دا چې ساکال مینا شریفہ د سعودي عربستان د حکومت له خوا په بینزو جنونو یې چل شوې ده مخکې خو ټوله مینا یو برابرو ارزه کې به چې حاجان دوی واچون وښه د امینا په پنځو زنونو ویشلنه زمنګ لا خوا د خپل هواد د حاجیانو لپاره د مناسبه صاحي چې د حنفي مذهب لمخه ټوله په شرعي مینا کې شامل ده مخکبه کل حاجان د مینانه بیرون واچول په مختلفه کې یا نور زینو کې او حال دا ده چې زمنګ د مزهب خلاف دا موږ مزهب دا, دا چې باید حاجان د میناش په د مینانه بیرون تیرې نه کی نو موږ کوشش کولای دا چې په دویم او دریم زونو کې چې په شرعي مینا کې شامله ده خپل وحجان او تزينه ونيسو نو دا ته هیڅ پنی چې موږ خو د مینانه بیرون نه وختي مو دا خبره خلاصه کړئ او په عرفات کې د جبل الرحمت ته نږدې د حاجیانو لپاره خیمه په نظر کې نیول البته په عرفات کې خلوې میدان دا نو چې کما جبل الرحمت ته اغه ته نږدې خیمه په نظر کې نیول شي چې حجاج ته تکلیف نه وي وسرعو د پيکیج او د چارټي مساريفاتي مسلې ته چې د حجانو به د حج مساريف څومره راځي د ارشاد حج او اوقافه وزارت رهبری تل هڅه او کوشش کوي چې د حجانو اقتصادي وضعیت په کټل وسره پکمو او مناسبه لغتونو په لغو او مناسبه لغتونو د حاجیانو لپاره د حج د فريزي د ادا کولو لازمي اسانتیاوي او سهولتون رامنستکړي دغه دغه وزارت مسؤولین د حاجیانو خدمت خپل ديني دنده او واجب بولي او د تر سره کول لو لپاره عملی ګامونه پورته کړی دي په همدې اساس لور دی غوړ او دقت او د حج د لاغتونو د اضافه او غیر ضروري مساریفو لسپما او رستا غیر ضروري مساریف مو تینا لري کړی دي او توانیدو چې د ساکال د شي نفر حاجی د حج مساريف او لګښتونه په لاندې ډول تعيين او ګرانو هیوا د والو ته اعلان کړو دراتلون کې حج د هر یو تن حاجی ټول لګښت درې زر اته سوا 13.89 ڈالر او 89 سنت د یو حاجی مصرف 3000 80 13.89 ڈالر او 89 سنت چې د دې معادل دا افغاني وستا د ډالر سره چې محاسبه کويږي کل جګی کل چټیګ خدا د نن نرخ په درته وای د نن اصله خوبه ډالر تسلمیګی تحویلیګی بیا که چا د ډالر او معادل افغانی راوړي امو مانعت نشته ده دا په بنکونو کې جمع کړي چې د دې معادل دولاک او اوی ازره شپګ او غنې او څلور او یا پوله کیږي د لکه و او یا زره شپږ افغاني او څلور او یا پوله د تور کال په نسبت باندې الحمدلله ډیر ارزانه ده د حج ډیر اسانه او ارزانه برادرای محترم و شما اعلان میګردت کی برای حاجی امصال ازهر حاجی حما مصرفی پولیسان 6865 دلار و نواد 8 سنت می شواد سی هزار و هشتصد و پنج دالر سنت. هفت و نوید هشت سند که معادل این دو لکو هفتاد و هفت هزار و شش افغانی و هفتاد و چار پل میشود البته دا اهل تشیع حاجانو لپاره د 50 ډالر په تفاوت سره دا هر یو تن حاجی د اهل تشیع ټول لګښت درې زره نه سوا او 50 ډالر او اته نی سنت کی چه معادله د اهل تشیع د لکه اته زره 500 نه اته افغانۍ او شپه دئش کوله کیږي برای برادرای اهل تشیع ابلاغ ميشود چې برای حج آئنده امثال بتفاوت 50 ڈالر از اهل تشیع هر حاجی مصرف همه آن 7000 نوصد 50 ڈالر و 98 سنت می شود که معادله آن د لکو 80000 500 800 افغاني او 66 پول میګرده لټولو هغه حاجان نسخه چې د سور لا سوا دریجری قمرې کال یعنی د سګانی کال لپاره ورته د حج نوبت رسیدلې وي او لمړی قسطی تحویل کړي وي نو د ټولو صحا په درنښت سره هله کیږي چې د خپل دویم او وروستي قسط پیسې تحویل کړي دغه یو قسط خو یې تحویل کړي دي دویم او وروستي قسط هم تحویل کړي او هغه ایماراتی ادارات او هغه حاجان چې فوق العاده سهم ورکړې شوی ده لك مجاهدينو دارنګا د دا امیرالمؤمنین حفظه الله لخوا سهمونه بازه تمنزور شوي دي یا دلته د حج احتياطي سهم خو چې فوق العاده او احتياطي سهمونه څهخه سحمیه ورکړې شي وی وی نو هغه چې تر اوسه هیڅ مبلغ نه دی تحويل کړې باید د حج د ادا کولو ټول پیسې په یوزل تحويل کړي تاریخ کوم قسم نه دی تحويل کړي ټولې دی یوزئی راوړی په بانکونو کې دی جمع کړي اوس دا پیسې کله تحويل کړي منګا ان شاء الله تعالی دوی تا واضح خبر کوم چې چيري په ابهام کې او په تشويش کې پاتې نشي نو هغه د هج د پیسو تحويلي سره سبا د چهارشمبي ورځ ولسم د رمضان المبارک نن ششمبه شپه لاسم در رمضان سبع چرشنبه ولا سم در رمضان المبارک د چرشنبه ورځ ولا سم در رمضان المبارک څخه پیل کیږي ټول محترم حاجیان دي کوخه خوکړي چې در رمضان المبارک میاشته ترپايا د پیسو ده تحویله ولو په شمول ټول مراحل تېکري